زنانه یې اوچتې کړلې او ګاډي ته یې واچولې. وړوکی ماشوم دغسې په غېږ کې ونیو او بل کس ورپسې بوته. وایي دغه ماشوم ده صاحبه، دا ماشوم ده. زنانه یې واچول، بل کس ورپسې سنټر جیل ته ماشوم ورپسې بوته. چې څنګه زه دروازې خولې ته وروتلم، نو ما ته ویلې چې کدر کې، نو ما ورته ویلې زه خو د افغانستان یم. نو ګریوان ته لاس راواچول، د دروازې نه یې بهر راکش کړلم. والله چا روټۍ راته پخول ته نه پرېښې، روټۍ رانه همداسې رانه پاتې کړل رامنې. بس ولې زنانه سایډ ته کوي، ویلې خپل سامان بهر ته راوباسه. دی اخیستی د محنت مزدوري یې کړې، اخیستی دی د 10 لکه روپۍ ده. نو تا ته وایي چې 1 لک روپۍ در کوم کال هغه ده که نه دام درنه پاتې ده. 1.5 لکه روپو زما د کور سامان همداسې بس همالته پاتې شو. چاته دې هم نه سپارو؟ چاته وسپارم، زه خو لاس نه ونیولم، ډاله کې کېنولم تاڼې ته، تاڼې نه سنټر ته. د شپې چاپه یې وویله، زنانه یې چې بوتله تاڼې ته او نارینه ته ویلې چې سامان نه رابار کې راسې، دا په پینډګیب کې. او نو اوس یې راته مات کړو. چېرته مات؟ اخوا تورخم نه غاړې. ولې؟ پوځیانو. ولې؟ بس په زور زبردستۍ نو. هېڅ دلیل هم نشته دی. هېڅ دلیل هم نشته. او د دغه یو ډابې دا 15,000 روپۍ رانه اخېستې. دا ګولۍ مې راخلمه چې زه خبرې نشم کولی، نو دا ګولۍ به زه یوه دانه خولې ته واچوم، زه مالښه نه یم. نو هغه ما ته وویلې چې مړ شه، په همدغو الفاظو په همدغه الفاظو باندې وایي مړ شه دلته. چې پوه شي چې اوس دا په وطنه کې دي او ځي مجبوره دي، بیا د سره هغه عمل کوي چې ولاکه یې کافر هم وکړي. یعنې عوام هم چندان خلک نه دي، عوام هم دقسې کار کوي. 3 ډاکټران رال، هغې ویلې د امرجنسي ده، د دې بچیانو د هسپتال ته داخل کوي، امرجنسي پرې نه خوستلو. 1 ساعت هم نه درکوي، 1 سکنډ هم نه درکوي. ګریوان نه دې نیسي، پوه شې تاڼې ته دې بیایي، هلته دې وراچوي، دروازه درپسې خلپوي، پوه شې، نور راځي کور کې دې غږ کوي چې سامان مامان دې بندوه. په ما دې وکړه په تا وشه چې په تا کېږي تماشې له به درځمه. سلامونه، ستړي مو شئ، وخت مو په خیر. درنو ملګرو، ډېر زیات خوشحاله یم چې ډلې ډلې افغانان ګورم خپل هیواد ته، ګل ګل هیواد ته راستنیږي او دلته زما تر څنګ ولاړ دي. زه من غوښه اخلم، ځکه چې دغه افغانان چې کلونه کلونه د بل هیواد لپاره خپله ځواني قربانه کړې ده، هلته به کارونه کول، روزګارونه به کول د بل چا لپاره. نن راغلي دي خپل هیواد ته او په خپل هیواد کې ډېر زیات خوشحاله دي. هو یوه خبره ده، دوی هلته ډېرې سختۍ لیدلې دي، ډېر کړاوونه لیدلي دي، ډېر دردونه لیدلي دي. هغه دردونه، هغه کړاوونه، هغه سختۍ چې په دې وروستیو کې د پنجاب جابر حکومت له لوري ورسره شوي دي، هغه به موږ راخلو تر تاسې به رسو. او هر هغه څه چې بیا په هیواد کې دننه زموږ د حاکم نظام له لورې دیو سره کوم څه تعامل شوی دی، هغه به هم اخلو او له تاسو سره به شریکو. په دې هیله چې د خپرونه را سره تعقیب کړو، تر وروستیو شیبو را سره پاتې شي. درنو هیوادوالو، په ځانګړې توګه هغه هیوادوال چې اوس هم په پاکستان کې ژوند کوي او غواړي چې خپل ګل ګل افغانستان ته راستانه شي، دغه یوه هیله زما پوره کړئ. هغه دا ده چې کله هم تاسې غواړئ چې خپل هیواد ته راشئ، نو تاسې داسې یو چا سره خبره وکړئ، داسې ټرک والا سره خبره وکړئ چې هغه ټایټ هغه کومه پرچه چې ولري د هغه له طریقه تاسې ورسره راشئ، نه هغه ډریوران چې هغوی ټایټ پرچه نه لري او هغوی بیا په دغه دروازې سره درول کېږي، سامانونه یې همالته غورځېږي او هغه هماغه ځای نه بېرته ستنېږي او ځي. نو زموږ هغه سامانالات بیا همالته ځای په ځای پراته وي، بیا داسې څوک نه وي چې هغه راپورته کړو او خپل وطن ته راوړو. نو په دې هیله چې دغه یو ارزو زما پوره کړې. او بله خبره دا ده که چېرته احیانا په دغه خاوره باندې د پاکستان د هغه ډریورانو چې دغه ځای پورې ورسره راغلي دي، ظلم کېږي، جبر کېږي، پیسې ترې نه ډېر اخیستل کېږي، یا هم په لاره کې ځورول شوي دي، په قصدي ډول باندې یو چاته ودرول شوي چې دا افغانان دي ویې ځوروئ، دلته اسلامي امارت مجبور مکلف دی چې ستاسې پوښتنه وکړي او هغه ډریوران چې تاسو سره ظلم کړی وي تاسې ورته په ګوته کړئ، انشاءالله چې ستاسې د حق پوښتنه به کېږي. یوه خبره دا هم ده چې د هغو سره هم ظلم نه کېږي، خپل حق ورته ورکول کېږي، هم تاسو ته هم هغو ته. نو مخکې له دې چې دغه خپرونه پیل شي، راځئ یو څو ښایسته نظارې سره ننداره کړو.
بیا هم ستړي مو شئ درنو ملګرو تمه ده چې روغ به یې راته دا هغه افغان دی چې کلونه کلونه د پنجاب تر ولکې لاندې ساحو کې ژوند کړی دی او خپل هیواد ته په دې وروستیو کې راستون شوی له همده سره غږېږو هلته یې څه لیدلي دي څومره دردېدلی دی خپل هیواد ته راغی څه یې ولیدل دلته سلام ستړی مې پخیر راغلی قربان دې شم وعلیکم علیه السلام ورحمت الله وبرکاته ډېره مننه نوم مبارک دی محمد عزیز الله سیفی سیفي صاحب څه دې ولیدل ښکته پنجاب کې پنجاب کې زما خدا درخواست دی د ټولو افغانانو ته اول هغه کیسې راته وکړه چې څه دې ولیدل همغه درته وایم قربان چې هر افغان ته دا زما وضعیت چې نو دالته نه ده ځان مړ کړي په دې خپله خاوره باندې سر کېدی خو لیکن د پاکستان د پنجاب نوم وانخلی زنانه یې دغسې مو لیدل په دې خپلو سترګو زړه مو دردېده زنانه یې اوچتې کړلې او ګاډي ته یې واچولې وړوکی ماشوم دغسې په غېږ کې ونیو او بل کس ورپسې بوته وایي دغه ماشوم ده صاحبه دا ماشوم ده زنانه یې واچول بل کس ورپسې سنټر جیل ته ماشوم ورپسې بوته ما نه یې په خپله غوا اخیستې ده چې ما په دغه مورو تکلیف مې ده ما نه یې غوا اخیستې ده چې رالم کډه مې راباروله ما نه یې 1,80,000 روپۍ اخیستې دي چا واخیستل درنه پولیسو رانه اخیستې دي او ډېرې ذلیله کړمه ډېر هر افغان داسې ژوند دی چې لکه د حکومت د خوا نه چې لکه د سپي ژوند شته ده هغه شته د سکون لیکن د افغان هلته نشته ده موږ ته یې ډېر درد راکړی تکلیف یې راکړی موږ دا نور غواړو زما خو دا په خپله دا اراده ده چې انشاءالله دلته به سر ږدم مړ به شمه خو نور به خواته اراده څه ونه کړم پاکستان پلو کله چې ته وروستي ځل لپاره خبر شولې چې افغان کډوال خپل هیواد ته ستنوي او په جبري توګه یې وباسي ته چېرته وې او څه در سره وشول هغه وخت کې چې څنګه اول شروع یې کړې وه مثلا د ضلع راورپینډۍ نه هلته چې روږه موږ تیاری وکړه تیاری به موږ چې چېرته به ما خپله د کباړو کار کوو کباړ به چې څنګه به پیرې ته ووتلم چې څه به مې وګټلې بس 500-600 به دی اخیستلې خامخا موټرسایکل ته به ودرېدل وایي راکه دغونه راکه که نه جیل ته دې بوځم وسم نه و زما واړه واړه بچي دي او دی چې څومره د هر افغان چې ذلیله کړی ده هر افغان چې څومره ذلیله کړی خو نور زه څه ویلی نه شم د ما په زړه ډېر درد پروت دی چې ډېر دا حالت تا په خپله په سترګو ولیدو چې په کورونو به چاپې والي او هغه ځینې به زنانه ماشومان سپینګري مشران کشران ټول به راواغېستل جیل ته به یې وړل څه به په خپل کور کې پرېښي او ان داسې ما واورېدل ځینو راسره خبرې شریکې کړې چې نیمایي کډې دلته ده او ځوانان یې همالته بندیان دي دا دې کې هېڅ شک هم نشته د قربان همدقسې وکړه زنانه یې ترې اوچتې کړې نارینه یې نه و په کور کې زنانه یې ترې اوچتې کړې کورونه یې په سپین میدان همداسې کولاو پاتې شو او کاروبار یې هم همداسې کاروبار یې هم همداسې پاتې شو چې چېرته نه ده چې پوه شي دا عوام یم چې پوه شي چې دغه ورور دا کور دی دی اخیستی د محنت مزدوري یې کړې اخیستی دی د 10 لکه روپۍ ده نو تا ته وایي چې 1 لک روپۍ در کوم کال هغه ده که نه دام درنه پاتې ده او بیا ځینې خو وایي چې د هغه ځي عوام ښه خلک دي عوام نه ده عوام چې څومره چې هغه دي که نه لکه هغسې ګزاره کوي خو لیکن چې پوه شي چې اوس دا په وطنه کې دي او ځي مجبوره دي بیا د سره هغه عمل کوي چې ولاکه یې کافر هم وکړي یعنی عوام هم چندان خلک نه دي عوام هم دقسې کار کوي د ما په خپله پولیس رانه وچاته کړ غوی رانه بوتلې دغسې د هغه نه خلاصه کړې ده او رانه یې بیولې د 1,80,000 روپیو غوی رانه بیولې ده مفته کې مفته یې بوتله پوښتنه هم نه کېږي پوښتنه یې نشي کوی چې لاړلې ښځه هم بوځي نارینه هم بوځي جیل ته هلته پنجاب کې تحصیل سووا ضلع جهلم الله تعالی دې دغه ظلمونه ورته ودري او الله تعالی دې موږ نور دې ته نه مجبوروي چې بل هیواد ته مسافر شو او یا بل هیواد ته مهاجر شو او دغه خپل هیواد جوړ کړو او خپل هیواد کې پاتې شو الله تعالی دې موږ ته دا توفیق راکړي چې په خپل هیواد کې پاتې شو مننه ډېره مننه درنو ملګرو د افغان کډوالو په جبري راویستنه زه پاکستان دولت ته صرف یوه ټپه ډالۍ کومه چې په ما دې وکړه په تا وشه په ما دې وکړه په تا وشه چې په تا کېږي تماشې له به درځمه افغانستان زنده باد نه نه آواز نشته دی افغانستان زنده باد افغانستان زنده باد افغانستان اسلامی امارات زنده باد
لیدونکو بیا هم ستړي مو شئ په خیر راغلی دا کومه ساحه کې چې موږ ولاړ یو دا هغه ساحه ده چې دلته افغان ورونه راځي او دلته سیم کارټونه اخلي افغان بي سیم روشن او اریبا او بل دلته راځي او دغه سیم کارټونه اخلي موږ هم دلته راغلو چې د خپلو هیوادوالو سره خبرې اترې وکړو هغه جبر چې دوی سره په دې وروستیو کې شوی دی د ګاونډي هیواد پاکستان له لوري هغه ترېنه واورو او خپل هیواد ته راغلي دي دلته کم احساس لري همدغه خبرې اترې ورسره کوو سلام ستړی مو شي په خیر راغلی خیر اوسئ وروره ښه یاستئ جوړ یاستئ ډېره مننه نوم مبارک دی توراباس توراباز د کوم ځای نه راغلی مونږ لاهور نه راغلو لاهور نه لاهور کې کوم ځای کې اوسېدئ لاهور په ضلع قصور کې اوسېدلو په توګې کې ښه څومره وخت دې هلته تېر کړ تقریبا داسې وایه که وختونه هم ډېر تېر کړي څومره بې شمېره وخت هم تېر کړی دی نه شمېر نه لري 10 کاله 20 کاله 50 شل ووایه نو 20 کاله 20 کاله دې هلته تېر کړل وطن ته راغلی احساس دې څه دی خفه وي هغه عمر پسې چې هلته تېر کړی که نه خوشحاله وي چې هلته دې تېر کړی دی یاره مخکې خو خوشحال وو هلته خو اوس خفه وو او اوس مونږ په دې باندې ویاړو اوس خوشحاله یو چې خپل وطن ته راغلو خپل وطن ته راغلی په دې وروستیو کې د پاکستان حکومت له لوري ډېر جبر شروع شو افغان مهاجرینو سره همدغې نه مونږ خوشحاله چې مونږ خو عزت دپاره هلته اوسېدلو بې عزتي روانه وه ایستې مونږ وتښتېدلو ډېر زمونږ افغانان په وروستیو کې څه ولیدل هلته څه شي کې هلته دې په وروستیو کې څه ظلم جبر ولیدو چې تاسې بیا بس دا د دوکانونه و هغه دوکانونه لوټ کېدل او که چا کورونه لوټ کېدل ظلم د ظلم د لاسه یو یم نه د شناخت کارت والا ایستلی دی وروره پی آر کارت والا ایستلی دی ای سی سی کارت والا ایستلی دی هر د هغې چې پښتون چې دی هغې تنګ کړی دی هر یو تنګ کړی دی ما 40 کاله تېر کړي دي وروره هلته زما 10 کاله عمر دی خپل مې 10 کاله دې عمر دی یعنې سکول مې ویلی دی 8 پورې مې سکول ویلی دی پاکستان کې وروره ښه ظلم یې را سره کړی دی آخري ورځو کې په جبر یې راایستلی م وروره کور ته رالو 4 بجې راته هره ورځ به کور ته راتلله ویلی وروره چې مزه هېڅ شی نشته دی آخري ورځو کې اختر په 2مه ورځ باندې رال ویلی نه هېڅ شی نشته کېنه وروره اختر په 3مه ورځ رال وروره 4 بجې پټوانې دروازې 4 بجې رال پټوانې راله واخیستل مالې ورځ څه مسله نه خو نشته نه هېڅ شی نشته دی ماښام 6 بجې رال وروره زموږ زنانه روټۍ پخوله والله چا روټۍ راته پخولو ته نه یې پرېښې روټۍ رانه همداسې رانه پاتې کړل رامانې بس ولې زنانه سایډ ته کوي ویلې خپل سامان بار ته راوباسئ دونه ښه تاسو سره کوو ویلې موږ زنانه سایډ ته کړو سامان ګاډو کې بار کړو موږ یې سنټر ته ویوړلو 3 ورځې 4 ورځې موږ هلته کېنولو زما دغه کې خوشې سبزیګانې ترکاریګانې راته راوړې وروره زما بچیان هم مریض شول دومره ایمرجنسي راته ضرورت والله په بالله چې دغه نه بار ته پرې نه خوستلو 3 ډاکټران رال هغې ویلې د ایمرجنسي ده د بچیانو د هسپتال ته داخل کوي ایمرجنسي پرې نه خوستلو څه ویل ولې بس ویلې دی افغانان دی ویلې وروره او بس ویلې دی موږ وباسو د ځان در چې وتل ویل تختې ویلې هم د ځان ویل موږ بار ته نه او موږ واورېدل چې ځینې کورونو باندې چې چاپي والې هلته نه ځوانان پورته کړل ان زنانې ځان سره ویوړل وروره ذکر نو زمونږ ګاونډي وروره او 2 کورونه ته وروره موږ ته او ته عزت یې څه نه ده کړی وروره موږ ته ویل تاسو دهشتګردان یاستئ وروره ښکارې راته ویلې ښکارې راته ویلې دهشتګردي راته وښیه نه پوهېږو که نه چې موږ کومه سي دهشتګرد صرف افغان یې وروره که نه وایي دهشتګرد دی افغانې وایي دهشتګرد دي ټول وایي داسې وایي ما پسې خپله راغلي دي کور کې تلاشي دا ویلې که نه چې ته انډیا هندو یې ویلې که نه هېڅ مسله نه وه او افغان یې ویلې که نه او دغه مسله تا دپاره ته ویل تا ته ویل دغه معافي ته نشته دی تاسو ته مخامخ داسې خبرې کولې خبره نه پوهېږي د فتح جان کیسچو جنسۍ والا راته ویل دي فتح جان کیسچو او د کاکا په ډېرې بخښنې سره تا سره زه غږېږم یو دقیقه او چېرته ځي به هم نه تا سره غږېږم ځکه دا ځوانانو سره اوس ولاړ یم دا بده ده چې دې نه ستا خوا ته درشم او تا سره ځم تا سره خبرې کوم صحیح دی تا ویلې تذکرې 15000 روپۍ رانه اخیستې د یوې ټاپې د یوې ټاپې او هلته کولر مې پروت دی په 10000 مې اخیستی اوس یې څوک 100 روپۍ هم نه اخلي ولې څه په 10000 دې چې تا اخیستی ځان ته مې اخیستی و په اوړي کې او نو اوس یې راته مات کړو چېرته مات اخوا تورخم نه غاړې ولې پوځیانو ولې بس په زور زبردستۍ نو هیڅ دلیل هم نشته هیڅ دلیل هم نشته او د دغه یو ټاپې دا 15000 روپۍ رانه اخیستې دا ملیشي والا ملیشي والا په افغان خزینو باندې کوي داسې نارینه بوډاګان غریبان هلته وي هغه سامان ټول مالته پاتې دی کورونو کې اوچتولو ته نه پرېږدي ولې نه پرېږدي نه پرېږدو کله چې ته موټر هلته ورولې
هغه خپل سامان راپورته کېدل ته نو تاسو څه وایي نه پرېږدي سنټرونو ته ویوړلو موټر ته څنګه وېسم سنټرو ته ویوړلو سنټرو کې هلته کېنولو او بسونه یې راوستل او دلته تورخم کې ویشړلو او سامان هغه سامان همالته په خپل ځای پاتې او کاروبار روزګار چې دا دېرش کاله شل کاله هر سهار 1.5 لکه روپو زما د کور سامان همداسې بس همالته پاتې شو چاته دې هم نه سپارو چاته وسپارم زه خو لاس نه ونیولم ډاله کې کېنولم تاڼې ته تاڼې نه سنټر ته ښه نو کله چې افغان خاورې ته را داخل شولې دلته د مجاهدینو هغه چلند تاسو سره څنګه و د دې ځي هغه د مالکیت احساس مو وکړو د افغانیت احساس مو وکړ که نه خوشحاله وئ ولنه ډېر زبردست خلک دی الله ته خوشحاله کړي ډېر سهولت نشته د والا سره خبره وکړه مجاهد راغی وی دې سره مو بوزه موړه زه درته پریکاته کېوړم او ما شپږ یعنې بېله دې چې ته ورته ورشې هغې خپله درته وایي ما شپږ کاله دلته وظیفه هم کړې اشرف غني په حکومت کې او شپږ کاله د کونړ نه نیولې تر هلمنده پورې ما وظیفه کړې او اوسني د مجاهدینو هغه چال چلن تاسو سره څنګه دی ټول خو ما سوزکي نه زما مال کوس کو انټرنیشنل ته واچوي تا مونږ بوزو مفته کې راوړل مفته کې هغه تل کتی افریقا ته کې وړي بوزه غني کوزه خو سو اسلامي امارت زنده باد اسلامي امارت زنده باد ټول زنده باد افغانستان زنده باد ټول مودان ښه تا کیسه کول راته زما موټرسایکل دواړه اوس هم تاڼه کې دي او کور نه چې زه راوباسلم ما سامان راوستی او باندې مې ایښی و همغې سره زما تصویران هم وباسل او بس وې تا وړو تاڼې ته د تاڼه کې تا باندې ګوتې لګو بېرته زنانه دې راوړو تا سره بس چې زه یې بوتلم هلته غټ ګاډي تیار راغوښتي وو هغې کې موږ کېنولو ویوړو جیلم ته د سوابې نه جیلم ته ویوړو هلته چې یوړو دلته چې ننواسلو چې ګورم هلته 3.5 افغانان یې نور هم راوستي وو د سرګودي نه د سرعلمګیر نه د ملتان نه دې ځای نه راوستي وو بیا هلته 4 ورځې موږ ایثار کړلو بیا د 4 ورځو نه بعد هغوی څه کسان د شپې وباسل څه بیا موږ پراته شو بیا موږ د سبا باندې بیا کېنولو بیا راوستلو نو ما سامان چې همغسې همغسې پاتې دی او موټرسایکل یې زما په مخکې ویوړلې تاڼې ته هغه بیا ما ورپسې کسان خپل ولېږل هغوی ته نوم ورکړي وی دا بس هغوی دې ته مونږ ټیم سرکاري شول دې ته مونږ ټیم ورکړو دا ولې په خپل ټیم ونه وتل د دې وجې نه ما سامان په تاڼه کې پاتې شو او سبا هغه ځای په ځای باندې پاتې شو همالته پاتې شو دا جبر بهیر شي زموږ نه دا هېڅکله نه هېرېږي او دا به ما ته ویلي چې تاسو افغانان دا یو د انډیا نه به نه یېرېږو تاسو نه مطلب تاسو ښه خلک نه یاستئ مدام به دا خبره او که سبا داسې ورځ راشي چې تا ته اسلامي امارت او همدارنګه د اغزي حکومت پاسپورټ هم درکړي درته ویزه هم درته درکړي دا ته وایي چې په عزت دې وړو پاکستان کې بېرته ژوند پیل کړه ستا جواب به څه وي هېڅکله زه په انډیا کې په ایران کې په تاجکستان کې بل ملک ته به لاړ شم پاکستان ته بیا ځلان نه شم واده ده انشاءالله خو د میډیا په مخکې دې واده وکړه که دې بیا تللی وي که نه زه د مرګ چې څه وخت وفات شم هم زه به هلته نه ځم نه به ځې انشاءالله کور دې ودان الله دې هر افغان ته همدغه توفیق ورکړي چې په خپل وطن کې پاتې شي مهرباني دلته هم مشکل لرو موږ 3 ورځې چې سم کارټونو د راځو ډېر سست کار روان دی دا مهرباني مجاهدینو تیار ولاړ دي وایو مجاهدینو ته هم ویلي دي ستا په مخکې اوس ورځي دا دی دا ورشه اوس دا دی ښه دلته عاجل کار دی دا هغه کوزه پښتونخوا او پاکستان نه دی چې د بل تر ولکې لاندې وو دلته خپل آزاد یو خپل حکومت دی خپل نظام دی خپل خلک دي نو هر څه چې تاسې غواړئ هغه به کېږي کور مودان خوشحاله اوسئ نواب خان بیا به خبرې کوو صحیح دی خوشحاله اوسئ مجاهده بیا هم ستړي مشئ درنو ملګرو یو افغان هیوادوال دلته راغلی دی او د جبر ورځې شپې تېرې کړي دي له خوشه بخته خپل ګل افغانستان ته راغلی له همده سره غږېږو کاکا سلام ستړی مو شي په خیر راغلی اول خو ستړی مو شي چې خپل هیواد ته راغلی او خوشحاله یم چې راغلی هزار بار شکر الحمدلله چې خپل هیواد ته راغلی او زه په دې باندې ډېر فخر کوم که نه چې ډېره موده پس خپل هیواد ته راغلی یم او افغانستان ته راغلی یم که نه ما سره ډېر ښه رویه شوې ده په دې ځای کې لکه کومې ستونزې چې ما په هغې ځای کې لیدلې د بیانېدلو نه ده خو بیا هم تا ما نه پوښتنه وکړه زه به تا ته بیان کړم او درته وګورم که نه وروستۍ خبرې به کوو اول نوم دې راواخلی ما نوم محمد عارف ولد د محمد ایب اوسېدونکی د بغلان اوسې اول ته چېرته اوسېدلې هلته اوسېدم په اسلام آباد کې اوسېدم اسلام آباد نه موږ ډیپورټ کړو موږ ته ویلې چې تاسو د اسلام آباد له پنډۍ نه تاسو ووځئ
نو موږ اسلام آباد ته پیڼې راشي کله وتلو کې څه موږ ته ویل چې په کوم صوبې ته ځئ هلته لاړ شئ خو اسلام آباد ته پیڼې نه به تاسو وځئ نو موږ هغې نه ورته ویل چې چېرته لاړ شو وایي چې کوم ځای کې خوښېږي نو ما ورته ویل زه به پیڼ ګیب ته لاړ شم وایي لاړ شه تانه ترنول کې راته دا خبره وکوله نو زه هغې چې کور بار کې پیڼ ګیب ته لاړم نو پیڼ ګیب کې 2 میاشتې و 4 ورځې ما تېرې کړلې د جمعې مبارکه ورځ د پنجشنبې مبارکه ورځ وه نو پولیس راغلی ما دروازې ته چې ما دروازې ته راغله پوه شې نو د ما د مشر زوی په کور کې و او یو زه وم او یو مېلمه را سره په کور کې ناست و چې څنګه زه دروازې خولې ته ور ووتلم نو ما ته ویلې چې کدر کې نو ما ورته ویل زه خو د افغانستان یم نو ګریوان ته لاس راواچو د دروازې نه بهر راکش کړلم په جبر سره نو دروازې نه بهر راکش کړلم نو ما ته تو پठाने थे तेरे ने تو किधर गया मालूम है अफगानिस्तान के वह घर घर गए पूछे तो अफगानिस्तान में और मखदा खबर है मालूम मंकर सम मंकर होने में बिल्कुल नम में अफगान दा अफगान है मा मरम अफगान है पैदा शे अफगान है बिल्कुल नो आज बार वतन में राके काट दे से काट मा और वरांदे के नो मालदा काट दे मा से जो कतरे नो गजेर काट मा सर से काट वाखि से पूछे जब के वाचो वह रामख के शा रामख की गएगा हमारे वजह से में कोर के अगर मखतन को तेरे से मैं बात कर रहा हूँ कि तू आगे आ जा पता सर ज़्यादा खबर को मुझे तरह आ सकना खबर पेगे न पेगे मारे पेगे मर न पेगे और रविया माग से नो रविया जे खबर न हुआ जैसे रविया बा से जे उगलो जे पड़ीसा यानी स्पिनोडो को खातर न खातर मातर नशा बिल्कुल खातर मातर नशा बख्तना मख्तना नशा पूछे खाली दा यो टके बकेदा कि तू अफगानी क्यों नहीं निकल रहा है हां अपना सामान वामान पैक करो सही दौर प्रेम चिल्ला नो मा और तेरे सही सामान वामान पैक का मारे सही जब सामान पैक कम वह तरह ताने ते वरे से करा ताने तो बहुत नो मा और तेरे से जैसे बीमार में सब मुश्किल में नसीब के नास्ते है नो मा दा परेशान होता रहा वक्त करे राजू की मौसम दा परेशान से बुत दा दवानो दा दी सीजी परेशान मात्र बता नो मा दा को टेस्ट न मा और खोल मा और तेरे मारे दा गोली में राख लमा से खबर नसे कौन न दा गोली बजे होता ना तो तुम हमारे खाने में नो आगे माते हुए से मरसा पमदक अल्फाजो बाने वाय मर सकता एता बम गमड़े बड़ी अफगानिस्तान था आगुई मुसलमान ना मुसलमानी टेके भी अफगानिस्तान सदा खबर रखे बिल्कुल मुसलमान को मुसलमान तो वाय गनस्तिमा और खैर दा कार दो कजा गोली पिंजो रज ने यव घंटा टाइम दर यव सात हमने दर की यव सेकंड हमने दर की गरवान ने देनी सी पूछे ताने तेरी बिया याल तजोरा ची दरवाजा दर पे शक्ल पे वो शनो राजी कोर के देखा कई सामान मामा जे बंदा हुआ 10 लोग मंग सराव को मंग खोरा हुआ चले मंग नवरी से कम खल के सारा कम कार करे पर कोसदा के जिसपे चापे हुआ ला सनाने के बोत ले ताने था और नारने तो सामान ना रबार के रासे दा पे पिंडी गेप के बिया रखे जे मंग गाड़ी के रावा छोड़े रहे वस्तु पर अटक क्या रावर छोड़ पूछे तो त्या पागचा मा पे शांतम ना डिग्री कॉलेज छोड़ता हुआ पे कॉलेज के नवरा छोड़ो सामान मासान सरावा सराबार में का एमा निम सामान दरा गले निम नजात पर डिग्री कॉलेज के पास था वो संपादे था नो मंग बारे सिक्कर दागो तिमती बोला गवले आलता नो बायोमेट्रिक करता हुआ बायोमेट्रिक के पमंग वो का ना भाई अभी आप लोगों को हम रस्सी के साथ बांध दिया है समाना यानी वो मंग पूरी सारा तास वो तड़े वो सब भाई खप आया पैसा गाड़ी तो रखे हमारे पजवाड़ सर के मंग बखेजो और कौन खतर नहीं था सनानो तमला साचो नमा उठते हुए रसी सोचा साहब ते मां सनानो तलाश नहीं चाचो रे से तक जमा सनानो तलाश वाचे नो सब सामान्य पेट्रोल आड़ू मा नॉर्मल पास नहीं की सामान्य पेट्रोल आचो खुद बता था गाड़ दर कोम सान सर बजे स्वास मा जिंदाबाद नो दावा ना मा सो कोला बस चिंद ना मा सेमा सामान al tapacho dame suida haga wala ke me suida लेकिन ये बल वड़ा कैसे में था लेकिन ये मुश्किल है बल अगर असरा जो तुम तेरे सामान मामान न तेरे से भी जाता के कम पे शर्मे के मनो सामान बेहतर दा सामान दे मा कुर्बानी से खो ब्याम दे सामान से बस सर तवरा छोड़ करना बस तीनों लगे जरा वो तो लड़ाक लो सरोश पे मा पर अटक के ओकरे डिग्री कॉलेज के और पिंजा मशपा में तो हम तरावड़े ला पूछे बापड़ी ने सीधे खतरा हुआ वक्त मनो मा वेले से बिला तशबीह जन्नत तरागले अल्हम्दुलिल्लाह दीदी तो मुजाहिदीन रविया दर दीदी जी मुजाहिदीन रविया दसी और रविया वा लक संग से कोरकोटी माशूम सरा खपल अमूर में कई आगा में मंग सरा करे था ओसे इमारत इस्लामी जिंदाबाद अफगानिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद टोल अफगान जिंदाबाद बिल्कुल कोर देवादान
احساس خو دې راته وویل چې راغلم او خوشحاله شوم الحمدلله. یوه خبره دې ټولو په مخکې راته وکړه که چېرته بېرته ته موقع برابره شي پاکستان ته واوړه او دا دلته ته څه نه وایي بیا به څه کوي ستا ما ځواب به به څه دا جواب وي چې زه به په کړبسي ته په غوږ کې د ټولو افغانانو ته په غوږ کې به دا وایم که نه وروسته لاړ شي خو پاکستان ته مه ځئ. پاکستان ته مه ځئ. وروس به پې بهتره یې پوه د پاکستان خالي نوم پاکستان ده نور له فرنګیان نه بتره ده له وروس نه بتره ده له افغانستان سره چې کومه رویه هغوی کوي که نه چې کومه رویه هغوی کوي والله که په روی د دنیا کې یو ملک والا یم. ډیره مننه الله دې سلامت لره کور دې ودان. د افغان مهاجرینو په دغه جبري ویستنه باندې زه یوه ټپه کول غواړم او د پاکستان دولت عوامو ته ډالۍ کومه چې په ما دې وکړه په تا وشه په ما دې وکړه په تا وشه چې په تا کېږي تماشې له به درځمه. ډیره زیاته مننه درنو ملګرو چې را سره وئ او دغه برنامه مو تر پایه وکتله. زه باور لرم چې د افغانانو دا چغې به حتما ستاسې زړه دردولی وي خو بخښنه ډیره غواړم. زه مجبور یم چې د دې ځنځور راواخلم او تر تاسې ورسوم. د افغانانو هغه حالت چې په پنجاب کې ورباندې تیر شوی هغه ما راواخیسته او تر تاسې مې ورسو. دا زما مسؤلیت و په دې هیله چې تاسې خفه شوي نه اوسئ. اوس دغه افغانان ورونه خپل هیواد ته راغلي خپل ټاټوبي ته راغلي دلته به د ملکیت احساس کوي د افغانیت احساس به کوي دلته به ایله په خپل قدر پوه شي چې موږ څوک یو او ولې مو دلته مخکې کډه نه راوړله. درنو ملګرو زه مهراب ګل مخلص او همدارنګه مجاهد مخلص له تاسې درنو اجازه اخلو. هر چیرې چې یاست د ژوند په ټولو چارو برلاسي اوسئ. د الله په امان.